خونو ولا دا چې بارانونه چې وسول دا چریانې بندې دي د کومک باید وسي دا کورونه تم ځان سي دا مکتبونه ټوټو ګره وس پنجه دا انتموش په امره ورسېده د مکتبونه دوه بور ډاکو غزا پر بند ده د غټ مټران ګرد وس پراغ له نو چې یې به خره کښنی مټران تم تکلیف کړ دا واغه سړکان هم ګرد خراب کوي سر خدای مشکلات تاسو ویني دا او باغ لارې بندې کړي ترافیکانو څوک چې چرې دا ځا پر مټران رخصې راځي به ځي بیا ورته په کور کې وروړه خلک کور ته بوره غنيږي هغه خلک په پیالو په ستو باندې را باسي نو دا مشکلات نو سروالي ته خوښ کو چې راځي دا په دا ځایو باندې وګرځي وي دا چرې لا کې دا به دی او میاشت بیا مخې لکړي وای دا برانو په دا برانو نه اټکل دی او بیا چې دا مخې دا برانو اټکل سوی وو به دا دی او تاسو دا مخې لکړي وای دا چرې